مینوالو قدردانو مسافرو رونو او کلیوالو مشرانو کشرانو مرگرو السلام علیکم. الله تعالی متل خات آباد او خوشحال لرا. رازه مرگرو چه د صادق خان انور علی او اختر زمان بای پا پرمایش د خکلی کلی ادینا چکرو لگو. ستاسو د پیج د طرف دا ویډیو ټول مسافرو رونو تا ډاله. په ادینا کلی کې زمونږ ملاقات د سالار جنگ کاکا سره وشو. سالار جنگ کاکا ډیر ملنسار او خوشطبع بنی آدم دی. زمونږ یې ډیر قدر او عزت وکړو. ډیر خوندور ګپ شپ مو سره ولګو. نو راځئ ملګرو چې په دغه ګپ شپ کې تاسو مو شامل کړو. د الله تعالی خصوصی کرم او احسان دی چې زمونږ ټول علاقې الله تعالی په پرخ جوړ کړی دی او د خایس انتهای پی کړی ده. زمونږ پښتانه چې د دنیا په هر سیمه آباد دی نو الله تعالی ورله یو څو صفات داسې ورکړی دی چې د نورو اقوامو نه ممتاز دی. میلمه دوستی، قدر، مینا او خلوص د پښتنو په خټه کې هغه غلی شوی دی. د کړمار په لمن کې آباد ښکلی ادینا هم د قدرت یو کرشمه ده. د جمعې په مبارک روز آباد د ادینا خلق هم ډیر قدردان په خپل کام مین خلق دي. د یوسف خان او شیربانو د مینې او محبت گواه کړمار زمنګ د سیمو په خایس کې د الله تعالی د طرفه یو اضافه ده. زما مسافر رونه به د یوسف خان او شیربانو د داستان نه خبر وي چې د اسمیلا کلی مرحوم خاجی علی خیدر بابا وته د خیال او د تصوف فرنګ د عقیدت پیرزوینې پیش کړی دي. د ادینا کلی د تعلیم سره ډیره مینه لري. سوچ فکر لري چې د نړۍ تیاره به د تعلیم په رڼا روښانه کړو. دلته شرع خواندګي په موجوده نسل کې د 70% نه تر 80% پورې ده. د الکانو های سیکنډری سکول او د جینکو هم های سیکنډری سکول لري. ګڼ شمیر میډل او پرایمری سکولونه لري. په دوه عدده یونین کونسل کې تقسیم ادینا کلی د الله تعالی د طرفه د یو تحفې نه کم نه دی. راځئ ملګرو چې د ادینا کلی په مشهور محلو هم لږ غونته کې نظر واچو. عثمان خیل، موسا خیل، صوبت خیل، خدر خیل، دعوت خیل، خیدو خیل، حمد خیل، بابی خیل او خاجی خیل د دې ځای مشهورې محلې دي. ټول خیلونه به هم په مینه ورورولی خپل جون کوي. ادینا کلی خپل بی ایچ یو اسپتال هم لري چې د علاقې عوام الناس د صحت ضروریات ترې پوره کیږي.
اوس راځي مرګرو چې د ادینا سیمه په مشهورو شخصیتو باندې مو یو نظر واچو. د ادینا کلی هر وګړی د خپل کام کلی او ولس د سربالۍ دپاره د خپل وس مطابق کوششونه کوي. که زموږ نه په غلطۍ یا د معلوماتو د کمی له وجې د ادینا کلی د مشهورو شخصیاتو په نومونو کې څه نومونه پاتې شوي نو بخښنه غواړو. مرحوم حاجی عمرا خان بابا، مرحوم حاجی سیپور خان بابا، مرحوم مولانا عبدالرازق دیوبندی، شہید میجر قاسم خان، مرحوم ملک مولا داد خان، ڈاکٹر عبدالعزیز خان، مرحوم حاجی قائم خان سابقہ جج دے مرگری سر ملاقات شو، مرحوم ملک میر محمد کاکا، مرحوم ملک محمد سید کاکا، پروفیسر فیاض خان پی ایچ ڈی، مرحوم ملک شیردل کاکا، ڈاکٹر صالح، محمد جاوید خان، تقیم الحق صاحب، اوکاری انتظار احمد صاحب، د دې ځای مشهور شخصیات دي. نورم ګڼ شمېر مشران شته چې د خپل ولس د سوکالۍ دپاره همه وخت تیار او خپل ولس سره ولاړ دي. دا مونږه د سالار جنگ کاکا دي ډېرې ترالو. سالار جنگ کاکا یو ډېر مینناک او د خوندور شخصیت مالک دی. زمونږه یې ډېر قدر وکړو. الله تعالی دې د دې قدر او عزت وکړي. د ادینا کلی خوره ډېره زرخیزه خوره ده. د سپورټس په حواله هم یې د نړۍ نوم روښانه کړی دی. د والیبال په گیم کې نوموړی عبدالله جی هم د دې خورې پیداوار دی. کلی مشران چې یقینو که دا لارې کوسی پې خیسته ښکاري. ادینا کلی ډېر خایسته کلی دی او د کړمار د وجې خایست نورمه سیوا دی. دا ځای کې به دا خبره ستاسو په نوټس کې راولم چې که ویډیو م خوښه شوه نو په کمنټس کې خپله رایې ضرور راکې. ستاسو رائے زمونږ د پاره ډیر اهمیت لري. دا غي په وجه باندې در روانو ویډیوګانو نه کمې او بیشی اوزی. دا د ادینا اډا خپل اډا د دې سیمه زما مسافر رونه با دا دکانونه دا مارکیټونه پیجنې. ډیر د خوند وخت و چې د یار حسین نه با دلته ټانګې بیا سوزکی او ډاټسنې راتلې نو دا وخت ډېر خوندور تیر شوی دی. دا یو کارخانه ښکلې کارخانه او د ادینا مشهور پول. خوندوره ایریا ده. دلکش مناظر او خیسته ښکلا لري. د ادینا په پل د خوړ یو منظر. دا د ادینا چوک زموږ سفر یار حسین غاړې ته بلکې د واپسۍ په لور جاری شو. بله خبره بله ته دا وکړم چې ستاسو د دې پیج د یوټیوب یو چینل هم موجود دی چې د هغې نوم یار حسین واینز 2021 دی. نو مسافرونو ته خواست دی چې هغه هم ښه په مینه باندې سبسکرایب کړي. دا د ادینا کلی خیسته آبادی مینناک او قدردان خلک
مرګرو د ادینا خپلی مختصر شان چکر په اخر کې بزه د پیج د طرفه د دې ځای د خلکو ډیره شکریا ادا کوم چې موږ له ډیر عزت راکړه د الله تعالی په امان.